ځوانانو ته پکار دي چې د واده په شپه باندې د دې غلط کار نه ځان وساتي. قدرمنو، نن سبا هر چا سره موبایل په لاس کې دی، او هر سړی چې موبایل په لاس کې لري هغه اکثره خلکو ځانته پکې جینکۍ هم پیدا کړي دي، او هغوی سره ګپې شپې لګوي چې د دغه جینکو ساتل انجام چې دا ډېر غلط راوتلی شي. د ټولنو اول تاسو سره دا خبره کول ضروري ګڼم چې هغه کوم وختونه دي، هغه کوم کارونه دي چې په هغه وخت کې کوروالی کول ډېر لوی نقصانات راپېښولی شي، یا تاسو په کوروالي کې د دغه کار نه ځان وساتئ. کله چې هم د هلک او د جینۍ د واده شپه وي، یعنې واده وشي، د واده په شپه باندې بیا هلک چې کله خپلې کوټې ته لاړ شي، نو هغه ځینې وخت خپلو ملګرو داسې غلط تربیت کړی، داسې غلطې پوه کړی چې هغه ته هیڅ هم په نظر نه ورځي، فقط خپله ښځه ورته په نظر ورځي او د شهوت په نظر ورته ګوري. نو داسې نه دي کول پکار. د ټولو نه اول ښه خبره دا ده چې تاسو یو دوره کته نپل وکړئ، په نپلو باندې ودروئ، او کله چې نپل وکړئ نو بیا یا صورت یاسین یا نور داسې صورتونه ووایئ کوم چې تاسو ته آسان وي، او دعاګانې وغواړئ. د ټول مسلمانو امت لپاره دعاګانې وغواړئ، خپل ځان لپاره هم دعاګانې وغواړئ. بیا د دغه هر څه نه پس چې کله هم تاسو کوروالی کوئ، نو په دې کې دا شرط مه ګڼئ چې وینې د دې ښځینه ویله لاړه نه شوله دا ناپاکه ده. نه، داسې هېڅ خبره نشته. کومې ښځینه چې وینه لاړه شي او کومې ښځینه چې لاړه نه شي، دې په منځ کې هېڅ فرق نشته دی، ځکه چې دغه وینه تلل د پاکۍ هېڅ دلیل نشي جوړېدلی. په کار ده چې په دغه باره کې هېڅ ټینشن نه کار نه وانخیستل شي. که بیا هم د یو چا په زړه کې څه شک وي، نو په کار ده چې یو ښه معالج، یو ښه ډاکټر سره کښېني، مشوره ورسره وکړي چې ما دا کار کړی دی. او نو که څوک دغسې غلطي وکړي، دغسې غلط کار وکړي، نو توبه وباسئ. هېڅکله هم د یو چا باندې دا الزام مه لګوئ چې هغه بدکاره ده، ځکه چې که یو ښځه بدکاره وي، د هغې د کرکټر مکمل معلومات کېدلی شي. نو په داسې وخت کې د جلتۍ نه کار نه دی اخیستل په کار، ډېر په سړه سینه، ډېر په ثابت قدمۍ سره تاسو ته پکار ده چې که دغسې میرمنې سره مخ شوئ، نو بیا د هغې نه پس ښه په ثابت قدمۍ سره د هغې انویسټیګیشن یا د هغې تفتیش معلومات وکړئ. تاسو ته به واضح شي چې آیا دغه ښځه پاکه ده او که نه بد